کتاسو انسانیت د کول غواړی تاسو وفاس د کول غواړی چې وفاست وي نو غریبانو سره تعلق وساتي دس پکچر ود ایم ان ایس ایبا دس پکچر ود ایم پی ایس ایبا دا مې پلان کې جات چې نو لو ډی سپیس اپ سمیت تصویر وست د دې تاسو وي دې تاسو بم چیری بلوسم کله چې تاسو خپل خبرو باندې ما سم مشوره کول او د علاقې مسلو مشوره کوله لکه مې غواړي دا غړ ډنګراواله مورته ونیست د علاقې ستاره وجو شرمیده ستا پرنګ شي نه ساغه مشوره کوي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جبال سابيستا سرور ستا استرا كده چې پیژنې به ملک لګ لګ سار ز پیدا راځم فلاف استرا خپل زمنګ د اوجری او زمنګ د شاین الکترونکس په منس کې فاصله پوره 3 نیم کیلومتر ده نو 3 نیم کیلومتر آنه 3 نیم کیلومتر جانه و کیلومتر واګ زما وش صحیح ده کنجوس نه متل نه بچ کوم ها خو په لار راتلم یو ډیر عجیب خبره تکوم الته په لار کې یو خټه پاغي باندې ټول د غریبانو کور نه دي صحیح ده حکومت ټول یو بل سملاو دي مارچ کم دی په دې سیټ باندې نه لګی چې دوی پلت سپې کې وته پی دی ټول کور نو سکول دی بس سپې کې راوړل دلته کور چې پاغې مر لګی دا گاونډي او ټول راغي په دیوال باندې ځان نه سپې کې تپلی ټول کورونو د گاونډي په کورونو باندې سپې کې تپلی څنګه ډیکوریشن او سټایل والا سد خل په کور باندې سوک سپې کې وته پی دې ته وې د وفا د انسانیت اعلی اقدار که تاسو انسانیت د کول غواړی تاسو وفاس د کول غواړی چې وفاست ته وینو غریبانو سره تعلق وساتي د غریبانو محفل کې کینی غریبانو نو واوري راوینه زده کوي او وینه دکړه وکي تاسو څه کوي تاسو وي او دس پکچر ود ایم ان ایس ایبا دس پکچر ود ایم پی ایس ایبا دا مې پلان کې جات چې نو لو ډی سپیس اپ سمیت تصویر وست د دې تاسو وي دې تاسو بم چيري بلوسم کله چې نه وکړ سو پیژنم زی په دې ځکه کې نه ونه هغه پوزیشن چې دار دومره درجه والا دی خو چې کله دې تصویر وینم وای دې منې سب ایم پی ایس اپ ډایرکټ زماره نظر پری وځي چې هغه پکچر وینم په فیسبوک او پر هغه باندې چې وې دې منې سب ایم پی ایس اپ پلان کې سناست مو پلان کې ما ز په پلان کې غټ خبرو باندې ما سم مشوره کول او د علاقې مسلو مشوره کوله لکه مې غواړي دا غټ ډنګراواله مورته ونیس د علاقې ستاره وجو شرمیده ستا پرنګ شي نه ساغه مشوره کوي او دومره غلام او دومره چلی بلوسم علي چې تا اغه دی حتی ور سوال چې اغه کله سوشل میډیا ګوري اغه وجه خو لوی بچا لوی شی ما هغه ته دا پته نه لګی زه قام خادم ما ولی تا و شرما ولی ولی منه یا چې ایم پی ایس یبو زمنګ خادمان دي زمنګ د ټیکس پیسې خوري زمنګ تنخالی نو ټینشن د سره هر قام خادمان دي د الله ولی نو هغه کډیر د الله ولی ان شج الله رضا لپاره لګی تاسو به تصویرانو پر خبره کم دي ته ور سوال تاسو کتری دي تاسو شرما ول تاسو کدا غواړی چې وفاس د کوي انسانیت د کوي لاړ شي د غریبانو په محفل کې کینی دا وایي چې تعلق ساس کوي تاسو چې کم غریب وښنا مرګره دې د وجې م پرې چې په ما به سي بګار راځي 50 د روپو د به ضرورت شي یا بل چرته منډه ورکمه سبا چې پتا باندې تکلیف رااله پتا سخت را دغه غریب به ته ولاړي خخیم دیغه قبر د لاغه کني او سنبالې يم دیغه مړي ژوند کې خدمت ته و ولاړي کم ځکه چې باندې رمن را ولاړي ګنو ال تست عزت بچ کول ته غو ولاړي او به ته سکه وې د منې سه بو ایم پی ایس ابو وی ډی سپی سه ابو عزت سه وا نو دا مې سب تاسو ته دا خبره کوله د انسانيت دومره اعلی اقدار چې ټول گاونډیان راتلل او دا یو گاونډي په دیوال باندې ځان له سپې کې تپلی بشریکا نو الله تعالی و دوی نه بخي جنت ته بدوی نه زی مسلمانی ویوم دیتا هو که څوک د مسلمانی په اصل معنی باندې پیږي د ویډیو د کتلو او د خوراولو ډیره مهرباني جی السلام علیکم ورحمت الله